Kasam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Super assalam. Nan masra Jabbar de. Nu nan ari udok kem Jabbar ra waste sai da. Tas go bai peje dai. Jabbar Abdul Jabbar. So 11:44. Ha nu mausam der jati yakhte. Paswat ki. Swat tirad da mana. Nu der jati yakhte sai da amunga guzan te chola lagawal la. گیس لگول لے نو وس تمرا یخ چ دارا بنی موسا سر نہ گئی اور ډیر زیات موسم لگا ډیر زیات خراب دی لگا بیخی ډیر بہت سردی ہے ہا نو دی الگ تاسو پتہ رچ دی انگلیش دا سو اردو از دکړلا او اردو وس تاسو وی کنا نو راځي تاسو په دندې دکان نه ورته زه بهر سزونو نو خې ما صحیح دا وس بہار نہیں لے یہ سر اوس ہے زم ویڈیو دا کو انشاء اللہ تاس تبا ارا یو ویڈیو پ دے چینل بن ملاوی انشاء اللہ خیر سر دا خود پل چینل کو نہ بدا کی دی ملاوی بدا پدے رو ملاوی گپ دی تو خود ملاوی گدا ویڈیو راج تاس تر دی جن موسم خیر بہار سے کنے زم یار چ ڈر جاتی ہفتہ صحیح ہاں گیس تنا سو نو راج جتا سو سو نو خیر بار رجب بار یار س خبر ورتو کزا دس سم موسم بار کی دس ورتو س خبر کو وایا نہ زمنگ دی کسان دا درخواست ہے کنا چی مطلب سمر کسان چی مر دی تلی نو پاگے کہ اگو تا ډیر زیات واقعیات میرا شیو کنا نو دے سواد تر ازے سواد ډیر زیات خپل موسم دے دا انجوائے کوی نو لکا ډیر زیات پساس د پاره خی لکا ډیر زیات ملګری چی دې سیټ کوشش کین نو خبی لکا د سواد ډیر زیات ویل مدوس خلق تی لکا اگو د خلکو ډیر زیات میل مستیا کین خاجی نو تاسو سره بس موږ خبرې کوو جواله دند راځه ډیر زیات یخ دی او دا چې دې کنه نو موږ تاسو سره بار دا نو موسم تاسو ته مو خو خو ډیر بہت سر دی کنه تاسو ته پته ده چې لکه مطلب سواد ډیر یو یخ زی دی کنه بلکه په دې حوالے سر موږ زیات بهر خپل مو دغه ټیم خراب نه کوله مطلب جبارا په دغه باندې کور ته خبرې کوو دی کالم روډ دیس اس ا گبن جبا منم جبا دی بارے کو تس خبر یو کنا کالا کچھ بسوات تی کم زیدے کنا نو انشاء اللہ اگے تی کم زید تسو زی کنا نو بسوات کی تو بول میل مدوس خلق تی لگا مطلب دس خلق بگی نشتا ار سری لے عزت ور کی لگا اگے کد پیشاور نہ راضی گے اسلام آباد نہ راضی گے پیخور نہ راضی بالکل دار زین راضی لگا بسوات تی ار سری دغا دغا کی لگا لگا مطلب نو خبر ته غلطه شو او بس پرې دې زاد دومره خبرې خو ته وکړې نو لکه مطلب روډونو کې څه مسله نشته ته صحیح ده او تاسو راتلې شئ ډېر خلک خو براغلي وي او نور که څوک نه راغلي نو خامخا را چکر شي او چې کله راځي کنو نو تاسو ته زړه دکانو خو هم سره دکان ویلکم کنه ویلکم پلایو او نو خامخا دې ته ودرېږي او مونږ به تاسو سره ملګر شو جواب ورکړو که څه ورته ځو جبار پسی بس یو کس راغل لے اسوتی وڑی او تاسو دا ویني نه خانو تاسو ته بخپته چی ایپور سوپر مارٹ چاله نو زماره تروړ د ژوند نو سغه دروانی موزن به سره لو بیا سره غپ لګاو خاجی نو تاسو به وسوای چې بسم الله الرحمن الرحیم ها نو تاسو به سم نه وای زه وسره لم او ځنه مې دا شونه راوغستو دا کور تاسو لیدې شه دا یو ټیلنټډ بوای جوړ کړل نو مې دا جبار خان دی بدی شی کنا دخل کو اتر جاون دومره خسته خسته شی چړې ورته چرته لاړ شی هغه زی په خپل اخکاری نو دا وینه مونږ الله دا سره کړلی سپاس زابیاړه ولیو مړه دا وینه هر چی خپین خوري
لکه اوس لوزه ده تسوی ما ادغه میرور ده داوینه رور میرا روان ده هیرو از مای برادر داوینه خان نو ده چپار ده صحیح ده او شینا اے خبر بنا کے او دا میرا نشو نه غستری صحیح ده نو زه بوز ده ته اجازه تو اخلم زه بلاد شما صحیح ده او الله پامان اے لکه رور میسم ده خپل کاری وینه بالکل مزدار خا وینے کنا رول میں وینے سمارٹ بوائے خا جی نو دا جبار سر میں ویڈیو گانے جوڑی پی یوٹیوب دا پارا میں جب یوٹیوب کے جبار راو دا ماں آو تاسو جبار رولی دو صحیح رہا نو یارا ڈیر خالق تے آو دا کنزلی ہوتا ماں کوئی صحیح رہا زمونګه بس وکسو کی بس مونږه خصوص زمونګه سوکس نشي کولای خو لکه مطلب وسې ځان شرمای کنه دا خلک کنزل کوي لکه خپل اغه کور والا خای کنه چې لکه مطلب زمونګه کور والا څنګه دي نو دا کنزل کوي صحیح ده نو چې سوک کنزل کوي دا کور والا بم د شانتي صحیح ده نو کنزل یې مکول تاسو کوي کوي ځه زبس لاڑ میارا سپونے سکے سکے شرمی کا موقع ہے سکے ہاں لے بھی کے سر بھی کے تری تری ادا واڑا سکے اے لکے سکا ہوئی ہاں ہو رہی میں نے ہو رہی سکا ہوئی دا چشے رہے چشے وپ آنی سکے یار ڈیرے مہربانی اجازت رکھ لگی اللہ پامان.